جام صاحب او نور کم متبرین ناشتی او کم عوام سے راغلی دی د ټولو په اجازه اجزانو خبر خمرزله ډیره غوشته ډیره نوختی سوال د کشمیر مسله ده دا ټیم پورا پاکستان له کشمیر سره دی او بلوچستان خاص کر له کشمیر سره ملګری دی انشاءالله که خدای کول او موږ کشمیر یو هغه عوام دی چې کشمیر تاسو ته پته ده چې دوی په انډیا کې ستا جنډۍ شوروي ستا جنډۍ پورته کوي لیکن ډېره د افسوس خبره ده نن چې موږ هغې کشمیر ته لاړ شي یوه خبره هم نه ده ته د داسې د مور زوی پیدا کړه چې دی راولاړ شي دی دا خبره وکړي په پاکستان کې دی د انډیا جنډۍ لیکن هغه کشمیریان هغه غیرتمن خلک نن هغه خلک هغه ښځې خلک زړوي چې زموږ ګډ پاکستان ورته ګوري نو زه دا درخواست کوم له خپله پاکه پوجه سره له خپله علما کرامو سره له ګردو درخواست کوم د کشمیر لپاره د ګډ خلک وجنګاږي منډه دې وکړي د کشمیر لپاره د کار وکړي کشمیر زموږ دی زموږ وایي زموږ به وي که خدای کول چله په پاکستان جنډۍ جوړ شوری.